د مرکزی حکومت او صوبې ترمنځ د بجلی د خرج د لوزنامې د لاسلیک په وخت وزیر اعلی محمود خان وویل د پښتونخوا د اوبو د ډیمونو نه جوړیدونکو بجلی وفاق ته د خرج په لوزنامه کې دا فیصله شوې چې صوبه به د خپل ضرورت پوره کولو لپاره کله هم د بجلی د خرج د دې معاهدې نه وتلی شي. پاور پرچیزنگ اگریمنٹ تو ان کے ساتھ ہوا ہے 71 میگا واٹ کی، لیکن اس میں یہ ہے ان کے ساتھ کہ جب بھی ہم اپنی بجلی ان سے واپس لینا چاہتے ہیں تو یہ واپس ہمیں دے گی اور ہم اپنے انڈسٹری کو دے سکتے ہیں. دا وخت با صوبہ د دریو تیارو ډیمونو یعنی د سوابې ضلع د پیهور هایډرو پروجیکټ 38 میگا واټه، د سواد د درال خړ د ډیم شپږ دیش اساریه شپږ میگا واټه، او د کوهستان د رانولیا هایډرو پروجیکټ 19 میگا واټه بجلی په مرکزی حکومت خرڅي. او صوبایي حکومت وایي دا به د کال 2 بلین روپے ګټه صوبې ته راوړي. خو د سوابې د پیهور هایډرو پروجیکټ نام مرکزی حکومت لس کاله ویړیا بجلی جوړه. دغرنګ نور دوان ډیمونه هم د 1300 کال راسي مرکزی حکومت ته ویړیا بجلی ورکوي. او د پښتونخوا د توانایي ګیس او آبی وسایلو مشیر حمایت الله وایي راتلونکي کال به د پښتونخوا په نور ډیمونو کار سرته ورسي او نور 200 میگا واټه بجلی به خرڅ ته تیار شي، او دا لوزنامه او ماډل به د هغې په خرڅ کې هم د دواړو حکومتونو ترمنځ کارولی شي. لسو کالو راسې بجلی هغې نیشنل گریډ ته ورکوله، خو ولې مونږ ته د هغې نه منافع نه ملاوېده؟ ځکه چې د هغې اګریمنټ نو فیډرل ګورنمنټ مونږ سره اګریمنټ نه کاو. 70 لک روپۍ روزانه د دې نه به مونږ ته منافع شروع شي د نن ورځې نه. اوسه پورې خو زمونږ هاو 70 لک روپۍ روزانه، تر اوسه پورې خو زمونږ دا بجلی تله خو مفته تله گریډ ته. دا منصوبې جوړې دي، دا یو منصوبه تاسو ته ما وویل لس کاله شو چې د دې جوړه ده، د دې یوې منصوبې درې کاله شو چې جوړه ده، او د دې یوې منصوبې تقریبا نه میاشتو شو چې دا جوړه وه. نو پاور وو بجلی تله خو له مونږ ته پیسې نه ملاوې. دا معاهده او لوازنامه په داسې وخت کېږي چې سخت کال هم مرکزی حکومت صوبې ته د خالص منافع د رقم پوره ورکولو ژمنه نه ده پوره کړې، او په دغه مت کې نږدې 15 بلین روپۍ د ورکولو نه بخنه غوښتې ده. وزیر اعلی محمود خان وویل د اوبو د وړو ذخیرو یا ډیمونو 270 پروژې سرته رسیدلي، او د 40 پروژو نه حکومت په دې پشا شوې چې د پیسو لګښت پرې ګټور نه وو، او 55 منصوبې به د روان کال د اخره پورې پوره شي. یہ اسمال ڈیمز نہیں، یہ اسمال ایم ایچ پیز ہے، اسمال یونٹس ہے، اس میں 270 کمپلیٹ ہے، اور باقی 24 اسے تقریباً ہم وڈرا کر چکے، وہ سائٹ جو ہے وہ فیزیبل نہیں تھی، اور باقی جو رہتے ہیں انشاءاللہ یہ سال کی آخر میں کمپلیٹ ہو جائیں گے. د اوایل خلکو با د وړو ډیمونو جوړول د حکومت پسې د ملنډې په توګه کارول خدا واړه ډیمونه نه، بلکې د اوبو وړې ذخیرې وې، او چرته چرته د بجلی جوړولو د پاره په وړه کچا کارول کېدې شوې. د خپل همکار هاشم علي سره حمید الله ویو وی ڈی1 نیوز پی خبر.